او یا نبی اخر زمانہ در پس جاڑی فاطمہ جے بن روخانہ او پس سفر لاڑی او یا نبی اخر زمانہ در پس جاڑی فاطمہ جے بن روخانہ او پس سفر لاڑی و یا نبی خیر البشرا دوبارہ راش مدینے تا پیغمبرا ہی یتیمانانا ہی وازم پرید سرورا دخل امت زان سر بوزا مہربانا او پا سفر لاری و یا نبی اخر زمانا در پس جاڑی فاطمہ جبن روخانا او پا سفر لاری دا خپل امت ځان سره بوزه محمدا هر یو سړی د غم ولوی د بې خدا ستا په مسجد کې و جمع شوي د بې حدا د غم سرود ورته غنګېږي دار خوانا په سفر لاړې و یا نبی اخر زمانہ در پس جاړي فاطمه جبن روخانه او په سفر لاړې دا خپل امت ځان سره بوزه محمدا هر یو سړی د غم ولوی د بې خدا ستا په مسجد کې و جمع شوي د بې حدا د غم سرود ورته غنګېږي دار خوانه او په سفر لاړې و یا نبی اخر زمانہ در پس جاړي فاطمه جبن روخانه او په سفر لاړې دا غم سرود ورته غنګېږي وایم خوشنو وایم دا حضرت بلال نیولې تشه په دواړه لاسا ودی نیولې خپل تشنو تسلی ورکړ به وچوې د خپکانا او په سفر لاړې و یا نبی اخر زمانہ در پس جاړي فاطمه جبن روخانه او په سفر لاړې تسلی ورکا دا گولو نمور تا جاڑی ستا نورانی بشر دخپل اختای غواڑی سلور یارانا و پا زڑگی غمونن غاڑی زمان رسولا نصبری گی بیلتانا و پا سفر لاری و یا نبی اخر زمانا در پس جاڑی فاطمہ جبن روخانا و پا سفر لاری زمان رسولا تا پا رضی دا قیامتا چرا حاضر چی شفاعت لا دا امتا خاون تالانو بکڑی پخپلا دالتا ما داود جان لال تا بچ کری دا نیرانا او پا سفر لاری و یا نبی اخر زمانا در پسی جاڑی فاطمہ جبن روخانا او پا سفر لاری و یا نبی اخر زمانہ در پس جاڑی فاطمہ جبن روخانہ او پس سفر لاڑی